سلام ريانا سينجي ها ماتي سينجي وانا كندا جندي مولا بريتو نم كم جول كولي ديار دا تو تقول بيبي جولي اي تاوا يا سدور كدلا مون غادو خبر نو رازا جي بوم زما رازا جي جولا كرازا ريانا بچي تا خدون ډیر مشمن نه وستن ما خو داشتم لاندې ختم کړي او مټو می کار پرې غوستو یا بچي هم تا خو برج جوړ کړی دي ځان له پمخ جنډا منډا جوړې کنا بیبی وخت نه جوړو ما دا ټیک دي ها ځه بچي بیا لیک دی سیټ ترشا هوا دې بنده کړی دا الکا دا خو ډیر هم قدا او دې کې پته نه دی الکان دې کې ورکوم چې په بیبي اور غورځوم او نو ای دا دې کا چاو چلولا بیبي موږ ته څه خبر یو هغه ما شوم مرا باندې ټول سکا کو د ظالم بچو ټول خیرنا ناغلی هر کا خدام خلا سو وینځ کا او دا ګور هغه ما شوم مرا باندې ټول لړو تو تی ګول بچي ها بیبي یا بچي ویم راته سکه هغه کاپه او پنسل رولو زل راشلا خدا دې درک نه ما یا بچی ستاره مخ خو سمو شرمی رو خفا نشی ها دانی پاک میکنه لما بی بی با شرمول کوا دو گورا ده دیکه والا کنه بچی ما تا توی راش دل تور رگا چی کم دیکه چلی نو پر ایمخ و ها خود بولا گرمو ما او دا پینسل او دا کپی رو درلا او دا خیره دست چلو که کنه دی ورون پیسی والا که لز در که کشل اغا دل تلی که را غونده که جندی مندی والا کری را غونده که والا شاو کری نه دا جندو پیسی تراتو بس دا کری دا بی بی دا وارا مونگ دا با یو جنده را که ایو را لپا مخ مرغه دقی که زمان بیشی مال یو جنده را که خدا والا خواه خدا والا خواه یا پی صاحب که زغل سی دمان مال تاپلی را که خدا جنده تا والا لی مال امرا تا لی والا دی ورکلا بچی کنه بس بی بی خیر دی غریبی دا کنه زبا چیه دستا تم مال جنده بانی دقا جول شد علیه تم پیسی را کنه که دا والا تو دیگوله مونگ سلور کسان یو ها چاله چاله جنډي به جوړې کو چاله بدا راکه هغه بس کې لکه ډېر ما کولی م کو غوړې ها هغه مزل انا ما سفاري کې ما زه شابه بيبي بيبي تي ما نه کړه زه تا واشه بچي پیسې را کا وکا پیسې مونږ ته پلاو چې دې ځان لکه را جوړې کوي دې راشه دا دوه ګو چور اگس پرواز بم خلکو جنډي قرض باندې جوړې نو به تاسو کې هو تر اخیری وګ کوم کنه بس مين دې مګډ وټ کو بس زه شابه زه خازه شابه زه ها تاله سو ما دا بس جنډا پمخ باندې حاضر ا دې هوکه یا راخو شابه حبيبي زر زرخه او کنه خلک کم دې تور رسیدلو خلکو بلاش پیسې وګټلې غدي په جنډي د سازي خلکو له ما خدای خلکو له بریتونم دوه بیبي د سوکی ولا نه زیات ساده ده ها ها بازا شابه زر زرخه سیټ ته درېږي یس مس حاسبه دا والا ختم جنډا یادو را کړه او ما وخت ما نه راک خپل جنډا ها تم والا انا بريد جوكا بريتا وین بیبی کس دی خو خیماله پر مغ جوړ کا آ بل هغه ډوره وړه پنه جوړې بیبی دا درا سم یو ټول دي شین پرما یا بچی زم نه ستاره پکې بیل شي دې ها تاسو بیل خون کی زه بیل شي دې ټول دي شرمول بیل شي دې یا بچی نو تاسو پیګه مونږ لم چل نه راځو پړم بيزر باندې پینټینګ کو کا وای دا ختم شو له یا تو تی ګره بچی واړو ختم شو څنګه ختم شو دا شینا تا ګورا دا دا والو حاضر پاتې څه جوړه مالا پونکی را پونکی دا والو کوم دا پونکی والو اوس په پدې سټي وام ګردا زما دي انا پرسو ورک بچی بچی دا په 300 روپیا دي یا بزا دا والو زاغه نه هرڅ یو دا چنده
دا جنډه ولا پینچي مو پیسې بچي بیا بازار کما دا تو قرضونه دي اے بیبی بازار دي کنه ټول تیار شي د خیره ولال دي بس زم وصل لک چکر وانه اے پلیدار کو منډي تړلی وو چې خلکو ته وي امراض هي من خلکو له جنډه یا بچی نو دا به مرس کړو کنه نه بیبی راکه بس د ځان سره ولوم نو یا بچی او دا مو واخه کنه یو ورو دا خوره نوار دي دم مال راکه یا بچی نو هغه ټول سودا خو تا مانی یو لا اے بیبی نو دا به خلکو پرارو کی نی خلکو ته بس ویم کنه پیری په مرزه من کرا دا ګوره مخونه جنډي پونچان دا سې را بچی نو خدا بس دا زه خیر دی یه تو تی بوله بچی که نور واله سو کلر کی نیکنه نو دسته که را رسوا ها خدا بس من لارو رازه رازه حالا امدار تو وای کنه که دا پا کم خوشحاله که امدار چه غیر آغشتی دی او دا پونکی مونکی وخیه هم خدا دستر تو تی گلتا نی خبر آخ ام خبر تخوک که دا معقول را دی خواشی دستی کار بگو کنه چی پا دی سیت براوان شو پا دی غط رو او زبا دا نمخ که محتاس برا پسیه او بس چې خلک راضی کنه وته به وای وې راځه جنډي بي بي سازي خلک په شل سازي ومنګه پلس سازي اورګه خان زبا مخ کې متا فرا پسي سي سي دغه اورګه اورګه یو وازه پاکستان زنده باد صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه انا چوکې نه خټې صبر وکړه وې بي بي انا پاسه تو دې ګولا अरे झंडू उठ तक उठ ए खबर दखो के रे मना ओ देन के गुना बासा ए मा गले का झंडा दादा मना तो झंडे ने मने खबर ताजे को तरक्की ने करे कना ते सबर दकि निष्ठा उस मा लख प माता कड़ेवा नमस्ते के तू दी गुना न तीन दे मा प्यार शाबाश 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 लेका शाबाश शाबाश लेका अदर अदर के अदर की ओरे गोरे गोरे ورا کې سلیټور کومه ها کار کوي راځي چې دا ټول د تکنیک کې مناو خو دې څنګه په دې مخ ته هم په دې سره کې ول مناو نو ورا کې کار ستو ما ورا دې ټنه کار نه کوي ما یخت غاړي ته ګراسه نه چې لخت ته راغلې نه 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 راغورځي کیسه راځي خرانو یم در دی خرانو یم در دی خرانو اوه می دا بمن کیس چل دو خرم رانه یریگی می خمران یری نو تو دې ګل تر اف شي چولې ظالما بس پرې د خاص چری ګرانه بس هم چری ګزا دا کار کو کنه کنده کې مناو سم مناو چلا کس کنه شو کنده کې مناو خدا بس راځه خو ګرمې دی یو خو دی خو کو دې سره راځه اور راځه راځي باز برې کواله زيره ورسيده خا دا زه خو کول زيدي وې مې بس وردان کې وته لازمه نه نو څنګه وردان کې من تاسو نه کېلې نشته خا چې دا چا کار سپیجن ګولي خرز غلولي کم تر ساتلي مړه بس پرې د مازغره له خرابوي دا زه کار دې اوندا مې ته وي جنډل ته پسور کې دې په قناه شه کې راځه ها کدا سينوږي دا جنډه خلک دا سينوږي تو ګورې ها په کده یو ته کې ده ها راکه جنډل ته کې ده را راکه خو دې بي خو نه باسه تاسو کې عقل نه راځي تاسو د ډب مسلمانان تو دې ګورې ډب مسلمانان صبر وکړه صبر وکړه دې واشه لېما او دا اوس خو منه او دلته ها خو ګردا ته وېما ها چې په قلر قلر ټوپونه وخه خپله سمات نشي خدای مکه ها وره 14 اگست باندې نه پاتې بیا وین تو دې ګولا وین چلیت پکې نه دو چې څوک په خشته سانټه اړي تو دې ګولا دنګا ما سانټه اړو ما سانټه تاړې ها سانټه اړو ته سانټه اړو نشي ها وې مې
زما شان سنټه نه شړو دي خطا سو زالو لیکم ز پښه مړو مو په مخه مړو ما زه دا نه پښه مړو چې تاسو نن دې هغه ورپا زه خو صبر وکړه صبر وکړه ورګه چې تاسو 1 2 3 پورې مونږ اٹیک وکړو ها ها 1 2 3 اٹیک مقابلة شروع کی دو والے ہاں یو سر تو اترے گیا سر تو اترے گیا سر زما سنٹے تو کو رہے ہو اب اڑے ہاں پر نمبر نمبر ہاں وګ بده بوډاک شو دا څه کار وکړو کنه چې مړ بس په قلیا قلر بلګ اولم وبکی نو دا راځه چې څنګه په قلر لام بچو له بونه کې خوند نه کیما مړ بس بیا په کور ته لاړ شو کنه راځه ورې ولې خپه خپه مله بسې د 14 اگست مو د اگست خوندې نشته ولې دوی ګولا زه په دې ظلمونه شروع هغه نه ارزه کې ظلمونه شروع دا بس کو یا مله بسې بس مون خو سم نشو کولې کنا چې سګي الله پاک پېږي کنا بس مون به یو دوا وګه ها کینه دوا کوم امين وای ها الله پاک د ما شومان دوا قبلې کنا سي سي دې وای یا الله زمونږ په پاکستان باندې رحم وکي امين او یا الله چې څو ظلمونه دي کنه ظالمان دي ته وته هدایت وکړه او چې هدایت یې نه نصیب کړي نو تبو خلاق امين او یا الله زمونږ پاکستان کې امن راوله امين او سره د ټول مسلمانانو سره د امر په وخت کې دا خوږه کلمه نصیب کړه لا اله الا الله محمد رسول الله امين ثم امين ثم امين زه به شکر ته ځم اوس چاته زه مها بس خو کولی اون لام بل کنه او یخ پکې ته سم نه ګرمی ده صحیح ده کنه را ده چې خراب نشو ها زه د خیره ځندې وایم